نه پیږي نه چې اردو لیکل به څنګه راوړي اردو لیکل خراوړا شي نه دا وشو دا دغه سپورټ نه یې نه څه مسله دا د چې د پر استعمالي کې دا د سلیکشن ګوره دا څنګه ته دغه نه ډراوینګ راوخلی کنه دا ګوره دا ډراوینګ راوخو صحیح دی او دا څه ته ګوره د څه ته بل بلوړا شي کته ډیلیټ وای دا ختميږي نه ختميږي څه به قاعده بیا د سره سلیکټ کای دا والی وسه کلیک اور باندې ډبل صحیح شو ډیلیټ انټر صحیح شو او بل پیدا ده دی کنه څه دا ته د سمو کوایا شي بل پله ده صحیح نه نه بل مووینګ کا او شاخ سره کا او شاخ ډیلیشن د سره خکی سلیکشن لکه خکی کې بیل بیل او یو بل د دویم پیدا ده دی کنه څه دلته بروشي د دویم تکاس ډبل کلیک اور باندې دی کې ته چیا کا شي دی کې ته دی ډریګینګ او ډراوینګ اور کې کا شي دا ګوره دینه دا شی جوړاو ده دینه زدا شی جوړاو صحیح دی مختلف کورته نه خسته شي دینه ته نه صحیح دی دی کې ته چینجینګ کا شي او کې ها پوه شو کنه شو پوه ها در دوا سلیکشن دی یو کې لکه مارجن کې تبدیلی کا شي دبل سره سلیکشن کا شي ها ها دا شو دخته قسم بلکې دا بتاو کوم دا ګوره د چې دی دا تیور شیپس دی کوم شته جوړای صحیح دی کوم رنگ ور کې دا نه ته رنگ ور کا شي اوکې دا خونه دیر کوي دا نه دا نه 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 anything ست دا باندې کا شي صحیح دی د دې لپاره خو لکه مثال کے طور پر دی باندې تو څه نیم ټیکس میکس لیکل ہوگا نا او د لپاره دلته راشه کبیر دا شو نو غاړته لګول سی وکړ څو لیکه هغه کې لیدلی کنه غانو مانو کې دا شنی وته لوند یې جوړ کړی بیا غنه سبي اور باندې رنگ مانګ څیر کړ دل درو شو وینډو سټایل څنګه ته د خواندې کې مې طریقې سره په دې پوښوي د مختلف شیپس په دې پیږي دي کې دا شنو باندې پته نه پیږي ګوره دا اوس مو ولو ګوره دا شیپس مو ولو نه فل کیږي کلر کیږي نه او کدا د کړو بیا نه فل کیږي ها ګوره صرف سرکل بھی کور گئی صرف سرکل کور گئی پوښوي جنور کې سرکل پکړيږي جنور کې څه پکړيږي صحیح نه ها بل دای کنه دی پسې دا دی ته څه فل پایکسل د پایکسل چې کیږي د سیو کدا سره دا ډریکا could not complete your request because the pixel in a tab layer cannot be edited. First restoring the layer. In the layer were rasterize sky layer that show right click rasterize layer more صرف بلوک ته نه جوړ شي چې کوم اول به ريسټرایز کوي رائټ کلیک ريسټرایز لیر ها نه ګور دې د پر بچی کې دلته ريسټرایز کوي بدل لیر ان است به دی پکسل کور کوي ها یو دا پکسل دی ګور نه چی شو دا د زون د ایدی لیر چې هغه مارجن یا چینج کیږي کلر یا چینج کیږي صحیح نه دا شو ها بل چې دی بل دی پسې پینټول دی دا ګوره دغه نه کېږي دا ګورې دا شتو دي دلته دا بیله وکړو ښه صحیح دی د دویم دی ورپسې دا ګوره دا پری پرفارم ټول صحیح دی دا بعد دغه نه وکړو نه ګورې دویم یې سلیکټ شو کسې دا باندې کلیکه دا سرکل دی دغه نه کلیکه په دې پوهېږې که نه دغه نه پوهېږې دغه نه پوهېږې او منشن ورپسې دا څوره غوړې سیزونه دي دا اوس ګوره دا شو اول یو شون دی دا بل شون دی صحیح دی 5 وي 26 نارمل وي ډیزولو سکریچز غوندې کې راسي دا ګوره سیډونه یې کسې صحیح دی
ته سکریچ ګورئ کلر کې تبدیلی رسی ها دا زین لایټ بالکل سپین غوندې کی دا هغه دغه کې ګوره وته دا وخت کې دا فرق دی صحیح دی کلر کې کومه وایي زتای دا خبرې دي ها په دې پوه شوې که نه دا خبرې وروشه ورپسې داخلي ورته به راشي کسټم شیپ ټول دغه باندې به کلیک کړئ دا ګوره دا خو زبردست سامان ورکې موجودې ده صحیح شو نو ټول ته استعمالولی شي کوم شی ته ور فریم شته ګوره دا فریم ولګئ دا لګئ زه دا فریم لګوم بربرایي څنګه اوس ګوره ورته زه دغه باندې کلیک دا راوخله ना फुल स्क्रीन का शिफ्ट होने से तरफ पे बराबर का तरफ पे बराबर तरफ पे बराबर एंटर का सही है नोरा से तब्दीली में क्या और क्या होगा रंग तबल लैदा गोड़ी कोम फ्रेम तैयार करें माँ फ्रेम दी तो लगेगी सही है नو د سره دي فریمینګ سیټینګ کوي ها نورا بس رنگینه دي ورکی خپلې کوا ها زه ته ان سبل شي وشي ورکی ناش صحیح نه بل لګي الټ 1 سره چې تناظر کوي دویم ته نو وته صحیح ده دا لک څړ کا وته نه دا تک دا کلر ورکو نه ورکای دا کلر ورکای او چې نور او خلا بس ډیر زیات دغه دی ورکه ها دا روخنو تو کا دغه الټ ونه سه نه دالته صحیح ده نورا ورکه ګلوکاری دی کوي ها ډیر شون دی ورکه ها کوم شی نه راخلي دا ونه درخواست شي ټول یو ټو زد کوم شی دا واخی درخواست شي دا منه پوښ وګنه دا به سبلو کې کی کوردینیټ دی ها پین ټول کې امپورټنټ کوم شون دی بتاو خو نور دی زیاتره څه خو څنګه نشته بعد ګوره ډراینګ مراوینګ سره کیږي دا حکم کور دی بتاو خو چې څه کور کیږي صحیح دی اوس به به تاو